السلام علیکم دوستانو، ستړي مه شئ. د وضو کیمیا د زده کړې په درسونو ته بیا هم ښه راغلاست. د نن په ویډیو کې د الکینونو د نومېدنې په اړه بحث کوو. الکینونه لکه نور وضو مرکبات په دوو طریقو سره موږ نومونه اخیستلی شو. یو یې ساده طریقه ده او بله یې هغه نړیواله یا ایپاک طریقه ده. په ساده طریقه سره لکه په تېر ویډیو کې چې مې یادونه وکړله د مرکباتو نومونه اخلو: ایتین، پروپین، بیوتین، پینتین، بس صرف د دا مرکباتو نومونه او مخه تللی سو. دا چې ولې ساده طریقه کفایت نه کوي، زه تاسو ته علت لیکم. که زه تاسو ته د وضو مرکبو لومړی مرکب د الکینونو لومړی مرکب ولیکم، دا ایتلین سو. دوه ګونې اړیکه پکښې موجوده ده، دوه کاربنونه، څلور هایدروجنونه دي. ایتلین بل ایزومیر یا بل شکل نه لري، د دې عمومي نوم هر وخت ایتلین سو. اوس که زه لیکم درې کاربونه والا مرکب لیکم، اوس دلته څو هایدروجنونه ورکړم؟ دوه دانې هایدروجنونه، دلته یو هایدروجن پاتېږي او دلته څو هایدروجنونه؟ درې دانې هایدروجنونه د دې سره اړیکه لري. اوس د دغه مرکب نوم څنګه اخیستلی سو؟ دا پروپین. دا په ایپاک طریقه کې په اصل کې د یې نون، ګوره پروپا درو ته ویل کېږي ځکه کاربنونه یې درې دي، موږ یې نون ورسره اضافه کوو، پروپین سو. اوس نو پروپین په دې کې خو مشکل نشته. که دغه دوه ګونې اړیکه پر دغه اول کاربن راسي که پر دا دوم کاربن راسي بیا فرق نه لري. که چیرې دا دوم کاربن ته دا خواته دا دوه ګونې اړیکه موږ پاکه کړو، دې خواته دوه ګونې اړیکه راسي، د دې مطلب دا دی لکه چیرې لکه دا موږ چې مرکب سره وڅرخو، مرکب هغه مرکب دی، فقط فرق یې دا دی دلته اوس دا یو هایدروجن دا اضافه سو، هغه هایدروجن به دې خواته راسي ځکه هغه دوه ګونې اړیکه دلته د کاربن اړیکې پوره کړلې. صحیح دی؟ اوس مو درې هایدروجنونه دې خواته راسي، دوه هایدروجنونه هغه خواته پاتېږي. دا بیا هم هغه مرکب دی، نو پروپین بل ایزومیر نه لري. خو که چیرې موږ د الکینونو نور مرکبات لیکو، دا بیا خپله ځان ته مختلف ایزومیرونه لري، ځکه نو په ساده طریقه سره د هغو نومونه نسو اخیستلی. اوس که زه تاسو ته ولیکم دا دوه ګونې اړیکه د کاربن سره لري، بله اړیکه دا کوم مرکب دی؟ ګوره څلور اړیکې سولې. زه به دغه مرکب چې لیکم تاسو ته په داسې شکل لیکم: CH دوه ګونې اړیکه، بیا CH دا دوه ګونې اړیکه، CH2 CH3. اوس دغه نیم مشرح فرمول چې دی دا موږ د اسانۍ په خاطر باندې لیکو، ځکه معلومداره کاربن د بل کاربن سره یا یو ګونې اړیکه یا دوه ګونې اړیکه لري او نور اړیکې چې پوره کېږي ټوله په هایدروجنونو باندې پوره کېږي. اوس تاسو دې مرکب ته وګورئ، دا څه شی دی؟ بیوتین. دې مرکب نوم څه شی سو؟ بیوتین. خو دی یو بل ډول بیوتین هم شته. که زه داسې ولیکم CH3 یو ګونې اړیکه، دا CH دوه ګونې اړیکه CH او CH3. اوس دا څه شی دی؟ دا مرکب دا هم بیوتین دی، د دې کاربنونه وګورئ څلور کاربنونه لري، دا هم بیوتین دی. مګر دغه بیوتین او دا بیوتین دا په خپل منځو کې ډېر فرق لري. دوی د دوی فزیکي او کیمیاوي خواص فرق لري، جلا شکل لري. نو دا جلا مرکبات دي، خو صرف د دوی مالیکولي فرمولونه سره ورته دي. که د دوی مالیکولي فرمول، زه د دې مالیکولي فرمول که زه لیکم، د دې مالیکولي فرمول به څنګه سي؟ څلور هایدروجنونه به یې څو سي؟ اته دانې. څلور اټومه کاربن لري او اته اټومه هایدروجن لري. دا به څنګه سي؟ دا هم C4H8. دوی په مالیکولي فرمولو کې سره ورته دي، مګر په مشرح فرمولو کې بیا دوی فرق لري. دغه د دوه ګونې اړیکې ځای فرق لري. نو ځکه دغه ډول مرکباتو ته چې مالیکولي فرمولونه یې سره مساوي او مشرح فرمولونه یې فرق ولري. مشرح فرمولون کېدلی سي د مشرح شکل په زنځیر کې فرق وي او کېدلی سي د دوه ګونې اړیکې په ځای کې فرق وي. ځکه نو دا خبره په کتابو کې لیکلې ده چې د په الکینونو کې د دوه ګونې اړیکې د ځای چې کله تغییر وکړي، دا هم ایزومرونه تشکیلوي، یعنې په عین شمېر، په عین اټومونو، په عین تعداد سره مرکبات دي، خو دا په اصل کې جلا مرکبات دي. اوس دا هم بیوتین دی، دا هم بیوتین دی. دا خو په ساده طریقه سره دواړو ته بیوتین ویل کېږي. نو دغه علت دی چې موږ په ساده طریقه سره د الکینونو نومونه نسو اخیستلی. نو بیا څه چم کو؟ مجبوري هغه اصلي طریقه نړیواله طریقه زده کړو. د نړیوالې طریقې د منځته راتګ علت هم دا دی چې کله کیمیاپوهان ناچاره سوله ځینې داسې ډېر مرکبات منځته راغله چې دوی نسوه کولی په ساده طریقه سره د هغو مرکباتو نومونه واخلي، ځکه نو دوی داسې اصول رامنځته کړل چې د هغو اصولو پر اساس باندې د ټولو عضوي مرکبونو نوم اخیستنه ممکنه سي. نو اوس په دا نړیواله نوم ایښودنه کې موږ داسې کوو: کاربن دا چې دی د کاربن زنځیر دی، کاربني زنځیر ته ګورو، کاربنونو ته حساب ورکوو. هر وخت په ایپاک نوم ایښودنه کې کاربنونو ته حساب ورکوو. په دې زنځیر کې موږ کاربنونو ته د هغه سره حساب را شروع کوو چې دوه ګونې اړیکه ورنږدې. اوس دا دوه ګونې اړیکه چپې خواته ډېره نږدې ده که راستې خواته؟ معلومداره چپې خواته نږدې ده، نو زه حساب را شروع کوم یې د چپې خوا څخه. 1 2 3 4 کاربنونه سوله.
نو دلته بل زنجیر و بل معاوضه نشته نو ځکه فقط ما د هغه کاربن نوم لیکم چې دوه ګونې اړیکه ورباندې راغلي. دوه ګونې اړیکه پر اول کاربن ده، زه لیکم یو بیوتین. یو د هغه کاربن شمیر دی چې دوه ګونې اړیکه ورباندې راغلي. نو یو بیوتین دا یو ډول بیوتین سو، دې ته شمیره ورکوم اول پر دوم کاربن باندې دوه ګونې اړیکه راغلي، که دې سره راسم هم دوم کاربن کیږي، که د هغه سره حساب وکړم یو دوه هم دوم کاربن کیږي. نو دا بیا فرق نه لري که زه دا سره حساب شروع کوم او یا د هغه سره حساب شروع کوم، دا بیا فرق نه لري. زه راځم د دې سره حساب شروع کوم، یو دوه درې څلور. د هغه کاربن حساب عدد ولیکئ چې دوه ګونې اړیکه پر راغلې ده. پر څوم کاربن باندې دوه، نو زه لیکم دوه بیوتین. دوه بیوتین. اوس نو دغه ایپاک طریقه سره د ایپاک طریقې په استعمالولو سره بیا موږ پوهیږو چې دغه اول مرکب او د دوهم مرکب یو سره فرق کوي. یو بیوتین دی او دا بل دوه بیوتین. یو بیوتین دا معنا پر اول کاربن دوه ګونې اړیکه راغلې ده، دوه بیوتین دا معنا پر دوهم کاربن دوه ګونې اړیکه راغلې ده. دغسې که موږ غټ مرکبات لیکو، مثلا هیګزین لیکو، هیګزین هم دغه زنځیر ته په کتو سره هر طرف ته چې دوه ګونې اړیکه ورنږدې وه د هغه طرف څخه موږ حساب را شروع کړو او بیا د هغه کاربن عدد لیکو چې دوه ګونې اړیکه ورباندې راغلي. دا خو په کوچنیو مرکباتو کې شول. نو دا دوه ډوله بیوتین موجود شو، یا به یو بیوتین یا به دوه بیوتین، دوه ډوله ایزومرونه شوله. زه تاسو ته راځم نه کې غټ مرکبات لیکم، بیا د هغو مرکبو نوم ایښودنه موږ اخلو. نوم یې اخلو سیدی. دا اوس دوم کاربن سو، دا یو مرکب دی. دې مرکب ته چې تاسو وګورئ دا اول اوږد زنځیر پیدا کوو. کاربنو حساب ته ګورو، یو دوه درې څلور پنځه کاربونه شول. د دا سره کله شروع کړئ ته دا سره پنځه کاربونه کېږي. که زه راسم یو دوه درې څلور پنځه شپږ، نو دا رقم زنځیر که زه انتخاب کړم دا شپږ کاربونه کېږي. نو زموږ اوږد زنځیر داسې سو، دا زموږ اوږد زنځیر سو. حساب کاربونات ورکوم، د کوم سره را شروع کوم؟ د هغه سره کاربونات ته حساب ورکوم چې دوه ګونې اړیکه ورته نږدې، یو دوه درې پر دریم کاربن دلته دوه ګونې اړیکه راغلې ده. د دې خوا کې حساب ورته کوم، یو دوه درې پر دریم، دلته هم پر دریم راغلی ده. نو پر دریم کاربن او د دې خوا هم پر دریم کاربن، دا بیا فرق نه لري که زه د هر سره حساب شروع کوم، فرق نه لري. نو زه لیکم یو دوه درې څلور پنځه شپږ. نو دغه اوږد زنځیر چې سو هیګزین سو پر دریم کاربن. دغه پاته د زنځیر څخه چې یو شی پاته سو دا CH3 دی، د دې عدد به هم لیکو. نو دا پر څلورم کاربن باندې میتایل راغلی دی. زه لیکم څلور میتایل، یعنی پر څلورم کاربن باندې میتایل معاوضه راغلی ده. او درې ګونې دا دوه ګونې اړیکه پر څوم کاربن راغلی ده؟ پر دریم کاربن. درې د دې اوږد زنځیر څو دانې کاربنونه لري؟ شپږ دانې. شپږ ته چې شوی هیګزا ویل کېږي. نو دا چې سو هیګزین. څلور میتایل یعنی پر څلورم کاربن باندې میتایل راغلی دی، پر دریم کاربن باندې دوه ګونې اړیکه ده. نو درې هیګزین. دا یو ډول مرکب سو. زه راځم په دې مرکب کې یو څه تغییر راولم، بیا د دې مرکب نوم اخلو. که زه داسې دلته CH2 CH3 داسې ولیکم او دلته هم یو څه دغه پکښې راولم تغییر CH2 CH3. دا مرکب بیا څنګه نوم اخلو؟ تاسو ته ګورئ یو دوه درې څلور پنځه شپږ، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه. اوږد زنځیر خو دا خوا ده، اوږد زنځیر دا خوا ده. حساب د کومې خوا را شروع کوو؟ حساب ته ګورو، یو دوه درې پر دریم کاربن باندې دلته دوه ګونې اړیکه راغلې ده. دا سره یو دوه درې پر دریم کاربن، یو دوه درې پر څلورم کاربن دلته دوه ګونې اړیکه راغله. فرق یې وکړئ. اوس دغه کاربنونه دا ډېر سره تراخ. اوس یوازې او یوازې موږ کولی شو د هغه سر څخه حساب را شروع کړو، د دې سر حساب نه را شروع کړو. ولې؟ علت یې دا دی، تاسو ورته ګورئ یو کاربن دوهم دریم پر څلورم کاربن دوه ګونې اړیکه راغله. د هغه سر حساب کوو ورکړو پر دریم کاربن راغله. نو حقیقت د دې دی چې د هغه سره موږ را شروع کړو. اوس نو زه لیکم د اوږده زنځیر څخه چې دا پاته سو، دا چې دا معاوضه، دا معاوضې نوم چې سو ایتایل، یوازې د ده نوم ایتایل دی. د ده نوم ایتایل دی. اول لیکم دغه ایتایل پر څوم کاربن راغلی؟ پر څلورم. لیکم څلور ایتایل او بیا د هغه کاربن عدد لیکم چې دوه ګونې اړیکه پر راغلي. درې چې دی دا څلورم کاربن، پنځم، شپږم، اووه.
اوه کاربن چې ولې هغه ته موږ هفتین وایو ځکه هفته اوه ته ویل کېږي دا اور زنځیر اوه کاربن لري نو څلور ایتایل یعنی پر څلورم کاربن باندې دا ایتایل معاوضه راغلی ده پر دریم کاربن باندې دغه دوه ګونې اړیکه راغلی ده نو درې هفتین څلور ایتایل درې هفتین نو د دغه اصولو په استعمالولو سره تاسو کولی شئ د هر ډول مرکب نوم واخلئ اصول بیا لنډ درته تکراروم لومړی اور زنځیر انتخابوو اور زنځیر تاسو که چیرې هر څو کړۍ موجود دي کړۍ نه بلکې زنځیرونه هر څو کاربنونه موجود دي حساب ورته کوئ چې د هر طرفه چې د دا خوا را شروع کوم هرې خوا ته چې کاربنونه ډېرېدل هغې خوا ته ځو مثلا زه داسې د دې خوا را شروع کوم 1 2 3 4 5 6 کاربنونه شوله که راسته خوا ته ولاړ سم اوه ته رسېږم که چپه ولاړ سم شپږو ته رسېږم نو ځکه زه چپه خوا ته نه ځم اور زنځیر دا خوا انتخابوم نو دا اوه کاربنونه دا زموږ اور زنځیر شو د اور زنځیر څخه اضافه چې کوم شی پاتې شو هغه معاوضه ده د معاوضې د کاربن تعداد لیکم دغه عدد چې 4 ایتایل او بیا د هغه کاربن شمیره لیکم چې دوه ګونې اړیکه ورباندې راغلې 3 هفتین صحیح دی نو خدای دې وکړي چې د الکینونو نوم ایښودنه ستاسې زده سوي او د الکینونو ایزومرونه چې دي د دې لپاره زه نه غواړم چې جلا ویډیو ځانګړی کړم د الکینونو ایزومرونه د دغه معاوضې په تغیر سره هم بل ایزومر منځته راځي او که چیرې دغه دوه ګونې اړیکه تغیر وکړي هم یو بل ایزومر منځته راځي که زه اوس راسم د دې دوه ګونې اړیکې ځای ورتغیر کړم دا دوه ګونې اړیکه دا راولم دغه سر ته یې راولم دلته دوه ګونې اړیکه موجوده شي اوس تاسو ښه ورته ګورئ دلته دوه ګونې اړیکه موجوده ده دا دوه ګونې اړیکه شوله نو دا به CH او دا هم CH دا خو صرف اور زنځیر دی دوه ګونې اړیکه دلته موجوده ده دوه ګونې اړیکه چې تغیر وکړي نو په نوم کې هم تغیر راځي دا په اصل کې د اټومونو په تعداد کې تغیر نه راغلی خو دا بل ډول ایزومر دي د الکینونو ایزومرونه چې دي د دوه ګونې اړیکې په تغیر سره او هم د دغه معاوضې په تغیر سره او یا په عمومي ډول د دې مرکب په شکل کې په جوړښت کې په تغیر سره نور مرکبات رامنځته کېږي اوس که تاسې دې ته وګورئ زه د کم سره باید حساب را شروع کوم تر مخه مو د هغه سره را شروع کړی وو اوس چې دا دوه ګونې اړیکه ګوره 1 2 3 دلته 1 2 پر دوهم کاربن راغلی ده اوس هغه پخوانی حساب موږ ته کار نه کوي نو ځکه موږ باید د حساب د سره ورکړو 1 2 3 دا 4 5 6 اوه نو دلته د دې خوا که موږ حساب شروع کړو 1 2 3 4 پر 4 باندې ایتایل راغلی دی پر دوهم کاربن باندې دوه ګونې اړیکه راغلی ده نو 4 ایتایل 2 هفتین مخکې چې 4 ایتایل 3 هفتین لیکلی وو هغه مرکب د دې مرکب سره ایزومر دی نو د الکینونو ایزومرونه د دوه ګونې اړیکې په تغیر سره او یا هم د معاوضې په تغیر سره که چیرې دا معاوضه پر دا څلورم ایتایل باندې نه وي راغلی پر پنځم باندې راغلی پر پنځم مرکب پر پنځم کاربن باندې راغلی دلته دا ایتایل راغلی زه په لنډ ډول ولیکم CH2 CH3 دلته دا اړیکه موجوده وي دا یو کاربن کمیږي دغه ایتایل نه موجود دا ایتایل ګر سره اخوا ته ولاړ شي نو فقط بیا په دې عدد کې تغیر راځي تر مخه پر څلورم کاربن باندې ایتایل راغلی وو اوس پر څوم کاربن راشي پر پنځم کاربن باندې نو زه لیکلی سم دا 5 ایتایل 2 هفتین نو په عمومي ډول دغه اصول چې ستاسو زده یي تاسې به د ټولو مرکباتو نومونه اخیستلی شئ نو خدای دې وکړي چې دا ویډیو ستاسې په ګټه تمامه شوې وي او د الکینونو نوم ایښودنه مو زده کړې نو تر بلې ویډیو پورې ښه وخت